Hola, que va a salir un policía de canal.
ver. Thank you.
ज़्यादा जोर चावल د افغانستان د پارم جوړو صحیح شو جی دا و چمونه دی او دا د پاکستان دی خو کتا سچرته وای چې د سینې وو خمه وو خورما نو دا و چمونه خو ریدا په افغانستان کې نشته دا ماته معلومات ده د دې ډیره بهترینه ذایقه ده او ډیر یو نایاب شی ده او دین علاوه ما سره یو بادام دی چې دی یو بادام کې سلور قسمه خوند ده د کاجو د پستی د چنغوزی او نمکین فور ان ون ذائقه والا بادام شته نو دا بادام مخکې مونږه وخوړم ډیر زبردست ذائقه لري څو قسمه ذائقه لري سلور قسمه خاوس به تاسو وایئ چې دا سلور قسمه دا ذائقه څنګه لري تاسو بس ذهن کې دا سوال راشي خدا به زده ته وایم نه